اے دا اندلسو قرطبی مسلمہ بیاتر کاشخر او فرغان مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو اپرن زرین دوران دے سشو اے دا اندلسو قرطبی مسلمہ بیاتر کاشخر او فرغان مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو اپرن زرین دوران دے سشو هغه صدیق فاروق یاران یادوم هغه حیدر خالد غازیان یادوم چې د تیرو خونه روان کړلا هغه د نور په لار روان یادوم فارس او رومي په چپو کې وړل ډېر غټ ملکونه یې لیمو کې وړل هغه بهیر هغه کاروان دې سشو پرونه زرین دوران دے سشو اے دا اندلسو قرطبی مسلمہ بیاتر کاشغر او فرغان مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو پرونه زرین دوران دے سشو اے تاریخی اندلستا توایم د نیل وادی او افریقا توایم تاننن بل عمر مختار غوړما د طرابلس د زړه درزار توایم درن تاریخ درن موسی غوړما ابن تاشفین درنن بیا غوړما اموی عبدالرحمن دې سشو اپرونه زرین دوران دې سشو اے دا اندلسو قرطبی مسلمہ بیاتر کاشغر او فرغان مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو پرنے زرین دوران دے سشو نند عرب و جزیرہ اددا خلیج ملکونا او ایشیا اددا دسلک دوغرنن القدس شکوی خدا حلال میں زمزم اددا چی شیرا پورتا دا اقصا پننگا دا لا الہ الا اللہ پننگا ایوبی مرد میدان دے سشو پرنے زرین دوران دے سشو اے دا اندلسو قرطبی مسلمہ بیاتر کاشغر او فرغان مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو پرنے زرین دوران دے سشو لرو برطول عرب عجم لٹوم سوک محمد ابن قاسم لٹوم چد چنگیز غخونے او نڑول حقا جلال شیر خوارزم لٹوم دستر امام مزار پردو لاندکلو بغداد دا مصر حلاکو لاندکلو عباسی تخت سلطان دے سشو پرنے زرین دوران دے سشو اے دا اندلسو قرطبی مسلمہ بیاتر کاشغر او فرغان مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو پرنے زرین دوران دے سشو مونگا شیشان و ارمینا ہے رکڑا مونگا ترمیز و بخارا ہے رکڑا ماراون نهر دا پرون قصشوا نن مقابل کوفہ بسرا ہے رکڑا ادا قرآن پرنا خلی وطن دا قطعب توری گٹلی وطن حق قفقاز و ترکستان دے سشو پرونے درین زوران دے سشو اے دا اندلسو قرطبی مسلمہ بیاتر کاشغر او فرغان مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو پرونے زرین دوران دے سشو